بسم الله الرحمن الرحیم نوم سلام ده د خوی رسالی اوسیدون که ما د شګه د قری د نصر خیر د کلی ما زما خو تنها زما د اول زل ده چې زه د افیون لا تخم اخلم او کرم دغه تخمونه چې مونږ ته کوم د افیون راکړل او کچی د تخمونه مونږ ته راکړي نه وي یو خو غریبي وه او عاجزي ده کارونه نشته کسب نشته دی مونږ مجبور و چې بیا د هماغه خپله بېنتیجې تخم کرلی وی ځکه هغه نه اصلاح شوی تخم وو او نه داسې نتیجه مونږ ته هغه معلومه وه هغه به کټو پټي وبس ډاکو بس مونږ ته خوشحال چې والا مونږ غنم کړلو خو نتیجه نه ورکوله